بل خواته د عراق د بارنۍ چارو وزیر کابل کې د اوې له افغان حکومت سره یې هغه تجربې شریکې کړي دي چې څنګه له امریکا سره امنیتي تړون لاسلیک کړي. هوشیار زیباری نن په کابل کې خبریالانو ته ویلې افغان حکومت ته یې د عراق تجربې څرګندې کړي دي چې څنګه عراق وتوانېدو د امریکا سره دا ډول تړون نهایي کړي. د عراق د بهرنۍ چارو وزیر د افغانستان د بهرنۍ چارو د وزارت له سرپرست سره یو ځای خبریالانو ته دا وویلې چې د دغه سفر په مهال یې له ترګرۍ سره د عراقیانو د مبارزې تجربې شریکې کړي دي. هوشیار زیباری ویلې د افغانستان سره به کلتوري، سیاسي او د خلکو ترمنځ د اړیکو پراختیا ته ګډ کار کوي. دا لومړی ځل دی چې د عراق لوړپورې چارواکی افغانستان ته سفر کوي. هغه ویل افغانستان د امریکا سره داسې یو تړون ته چې امنیتي ځواکونه یې حمایه شي اړتیا لري خو د افغانستان خپلواکي او رهبري دې وساتل شي. زه فکر کوم چې د تجاربو د شریکولو ګټورې تبادلې مو لرلی چې څنګه عراق د داسې و تړون نهایي کولی اداره کړل تر څو عراقي امنیتي ځواکونه د امنیتي تهدیداتو مقابله وکړی شي او د امریکا دوامداره ملاتړ ترلاسه کړي. او د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت د عراقي سیال سره هغه تفاهم لیک هم لاسلیک کړ چې په اساس به یې عراق افغان زیارت کوونکو ته اسانتیاوې برابروي. هوشیار زیباری د جمهور رئیس کرزي او نورو افغان سیاستوالو سره هم لیدنه درلودله.